رناب کې پړکې کې کاتیار په کې ساته د زړه د راتوا یا د چا زړه په کې ساته تشه خډر تکړه چې په دې ګرانه ګرانه کې مونږ یو نشو ساتلې ته پنځه په کې ساته بل طرف تا گوره دل تا زدر نیاره گم استاستر گی دیر وران دی هر سپ که ساته درد لین شم دم لین دی تاو کڑی دی زدو که یاره گم حسین چر تا چاڑا پا که ساته درد لین شم دم لین دی تاو کڑی دی زدو که یاره گم حسین چر تا چاڑا پا که ساته هر وقت د جیبونو غاړې تورې وي سپینخاره زه اوس در باندې پوه شوم چې رانجه پکې ساتې.